چیف سیکرټریو د سیکرټري ډېره شکریه ادا کوو، د محکمه بلډوزرانو والا شکریه ادا کوو. زموږ دلته ځمکې ډېرې بارانو اوبه وړي دي. موږ دا اپیل ورته کوو چې موږ ته څه نور هم فنډ رازیات کړي. د بلډوزر په حواله باندې د فنډ څه رازیات کړي چې موږ وچلوو. له موږ سره دفتر والا ډېره مرسته کړې ده. د اجیتور زوی د دفتر کوم خلک چې دي ګل صاحب دی، د ګل صاحب نور چې کوم افسران سره دي له موږ سره ډېر تعاون کړی دی. موږ د دوی ډېره شکریه ادا کوو. ډېره مهرباني.